پروگرام کې هر کله قدرمن غوتونکو د نگران حکومت په دور کې د غنمو سکندل چې د مخ تر اغلی چرته د اربون روپو قامي خزانه ته او لست چې هغه ته زیان رسیدلی دی ولې په دغه کې اوس چې د تحقیقاتو شو راغی نه پسته د کاروایی هم شوی په کم کې چې سلور افسران معطل کړی شوی دی دا وخت زموږ سره صحافي شیراز احمد شیرازی د اسلام آباد نه د لیبون دلاري موجود د هغه نه بدغه والا باندې تفصيلات او معلومات اخلوږي شیراز تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو ډیره مهرباني ادنان صاحب جی شیرازی صاحب دراته وای دغه د غنمو سکندل کې اولس تجدید انصاف ریلیف میلاو شو ګوره جی امداد تم کول د حکومتونو نه دا خو ډیره اسبه وي چې به کوفی دا هر حکومت چې راځي هغه د عوام د پاره نه وي هغه خپل د ځان د پاره وي تاسو د نگران حکومت کوم وخت لګه د نگران حکومت کا چې کوم دی هغه په ملک کې عام انتخابات کول وي آئین دا وي چې نگران حکومت صرف عام تاکو د پاره وي خو په نگران حکومت کې دا څه قسمه تسلی وشوي چې هغه د عام اولس په خیر خیګل کې نه راځي لکه د غنمو چې کوم سکندل دغه مه تر هغه دی چې زما کسان د پنجاب کسان ان ال دې دومره غنم پیدا کوي مې بیا څه ضرورت چې دا دومره سیوا غندم یا غنم چې کوم دی هغه اغسته شوی وو دغه نه پښتون کېدل دغه سکندل مخې ته راغی بیا د غیر تحقیقات د پاره کمیټي او ټاکلې شو او اعظم په هم دې سب اکشن واغستو د فوډ سکیورټی چې کوم وزارت ته هغه هم په اکشن کې راغلی خو اوس خوشاین خبر دادا چې سلور تنان کوم چې په دغه سکندل کې ملوث هغه موتل کړی دی د تفصیلات تر مخه دغه چې کوم سلور تنان دی پاره کې سابق دی جی فوډ پروټیکشن ای ڈی عابد ملوث ته د شانتي نېشنل فوډ سکیورټی کمشنر ون ډاکټر وسیم او ډایرکټر سہیل چکم دی هغه موتل کړی شو دی د شانتي سابق سکیورټی نېشنل فوډ سکیورټی محمد آصف خلاف چکم دی په تاسو ته باندې د انکوایری منځوري هم ورکړل شو دی خوشاین خبر دی دا دغه سلور تنانو باندې ظاهر خبر د کوم کمیټه ټاکل شو او دا وی مکمل تحقیقات نه پس دغه سلور تنانو چکم دی نمونه نه خطر اغل دی او دغه موتل شوی افغانانو باندې د ناتس منصوبه باندې او د غفلت چې کوم دی چاجونه لګولې شو دی او بیا هم دا په انګوایری کې مخه تراغلې دي چې په ملک کې دومره سیوا غندم دی او دا غندم چې کوم دی ملته کې موجود وي غنم موجود وي دا غنه پس د دې غنم او د بهر ملکونو نه اغستلو په دومره ټمه کې د ضرورت سو یعنی چې زمنګ ال 10 قسم غنم دي چې هغه موږ بهر ملکونو ته ورکو موږ د غنم یو ډیر په غټ مقدار کې غنم پیدا کوو د پنجاب کسان چې کوم دی هغه غنم پیدا کوي او دغه نه باوجود داسې قسمه کار کول ته هم پنګران حکومت کې د باندې د پنجاب ولې د پوره ملک کوم ولستي هغه په دې باندې تشویش اظهار کړی دی او اظهار چې کوم دی کوي هما ځکه چې دا د ملک کوم کسانان دي د زمینداران دي هغه سره ډیر غټه یو دوکه شوی دی یو پراټ شوی چې هغه دومره ټیم کې خپل غا فصلونه تیار کړ غنم چې کوم دی هغه تیار کړ او دغه نه پس پر نگران سیستم کې دومره غټ کړل مخه تر هغه ځای باندې نه دین مکه کوم دا شوی موږ سره بلا شي ادنان صرف اگزامپلز موجود دي چې په ملک کې د خپل ځان د پاره د خپل جیب د پاره یا چې کوم کس ته هم وزارت ملاوي شي هغه دغه د وزارتونو مزي غسو د پاره دا قسمه پیسې کوي او دا پیسې د عوام په حق کې نه وي دا پیسې د هغه تن یا د هغه وزیر په حق کې وي او د خپل جیبونه لګول نه پاره او د شان دي خپل ځان د پاره دا څه قسمه پیسې کوي چې بیا عام ولس هغه پیسې نه په جړاوي لکه دا د غنمو د سکندل د شان د منګه مکه لچنی او سکندل کته یو دغه کوم شاته راځي بالکل بالکل د پټرول سکندل لاغلي د وډو سکندل لاغلي ډیره زیات مننه شیراز احمد شیرازی د ټولو تفصيلات او راکول لپاره جی قدرمن غدونکو بدقسمتي دا چې جنو سکندل راشي د پټرول سکندل راشي د وډو سکندل راشي د غنمو سکندل چې دی هغه راشي نگران حکومت چې د انتخاباتو په ځای کې کومه د هغه آئینی ځمواري او د هغه په ځای باندې د نور ملکونو نه غنم چې دی هغه راغوالي ولې د حکومتونو خلاف د دغه وزیرانو خلاف د دغه وزیر اعظمانو خلاف چې دی هیڅ کاروایی تر اوسه پورې د پاکستان عوام چې دی هغه اونلې د دغه دوه افسران درې افسران چې دی هغه د وړاندې نه هم معطل کیږي دغه انکوایریانو په نتیجه کې ولې د حکومت چې کوم تپوس پښتنې زیاده د هغه نه څوک هم پښتنه نه کوي او په دغه معاملې باندې چې د خاورې واړول شي قدرمنو د زمزلو چې کوم سابقه خاصدارو لیویزو هغوی دا خوشخبری دا چې د هغوی د پینشن مسله چې دا حال شوی دا اوس په دغه چې کوم مراعات عام پولیس والو ته د نورو ضلعو پولیسو ته میلاویږي دغه مراعات او دغه پینشن چې دی هغه به د قبایلي ضلعو چې کوم سابقه خاصدارو لیویزو کوم چې ترهګرۍ خلاف جنگ کې لوی قربانۍ ورکړې وي هغو ته هم میلاویږي په دغه والو تفصیل اخلو دا وخت زموږ سره صحافي آفتاب مومن د ټلیفون د لارې موجود دی جی آفتاب دا اوس په پروګرام کې هرکلی وایو جی آفتاب صاحب دغه د پینشن مسله چې دا غال شوی دی دغه باندې تفصیلات راته راکې بالکل موږ وګورو نو
سابقه فاتح مئی 2018 کې چې کله په خیبر پختونخوا کې زم شوله نو دغه رنګ چې ډېر هغې کم دی بیا خاصدار فورتي زو نو په اپریل 2019 کې بیا د هغه وخت وزیلا محمود خان ته اعلان وکړ چې نن نه پاتې چې کوم د فاتح فورس دی دا په خیبر پختونخوا پولیس کې زم کړی شو نو که مونږ بیا وګورو نو د دوی د هغه وخت نه به یو دویش نوکات یو لیجنډا راوچته کړه ده د پاتہ سیستم د راپور چې دی وی څو څو خاطره خو چې پای کې پولیس یا نو کا چې په دې کې مېن کې بیان کوم پای کې اپډیټیشن د بی سکیورټی مسلې بیا د پولیس برابر مراته او شهدا ته چې خو په دې کې د دې ټول هغه یو مطالبه چې کوم هغه د کنډیشن هم وا نو په وخت وخت دی مسله چې ټول او موږ به کتل چې په وخت وخت دی د احتجاج وکاو نو بل اخر تور دې مخ کې بیا د هغه فکر بیا د دې احتجاج شروع کړو په هغه باندې زموږ اټوبې چې کوم آی ډی چې د خیبر پولیس چې کوم سربراه دی د دې یو سپیشل کمیټه جوړه کړه چې هغه مستمل و د سربراهي کې د اډیشنل آی ډی کوارټر او الخان ته په سربراهي کې جوړ شو د دې باقاعده یو هوم ورک کوو چې بیا په دې باندې یو نتیجې ته ورسېدل چې را چې اوس د خیبر په خپل پولیس چې کوم مقامي سیمه چې کوم پولیس دی یعنی سابقه خاصدار او لوی ځل شوی دی نو آیا دې ته ویلي د پولیس دا درجه هم ورک نه کوي چې کوم دا د پینشن مسله ده دا دې ویلي حل نه کوي نو دې هوم ورک نه پس د دې کمیټه ده دا ول خان ته په سربراهه کې لږی راځي کارو په چې یو سماري جوړ کا او دې خبر په خوا حکومت ته ورګه ده نو دا دې په دې کې د خبر په خوا چې کوم حکومت دې نو زه خبره دا باندې نه دې شو زمون هم د پاتې دې کوي نو دې هغه وکړه دا او دې په یو نتیجه ورته ده نو باقاعده یو نو په کې چې جاری کو چې را خبر په خوا چې کوم پولیس دې نو دا رنګ چې کوم د قبایلی پولیس کې کوم دې اږي ته هم اوس چې کوم د پینشن مسله ونه ته هر کله او چې کوم پینشن دا اوس غریته ملاوي چې خبر په خپل پولیس کې له بیره تاسې نو دا رنګ به دا پینشن چې کوم هم دې اوس به د خبر په خپل چې کوم نظام از د پولیس نه اږي ته ملاوي ډیره زیاته مننه آفتاب مومند د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن کوونکو دغه په زمزلو کې کوم سابقه خاصدار او لیویزو هغه په پولیس کې زم کړی شو دغه پولیسو ته اوس پینشن او نور مراد چې د نورو پولیسو پرنګ باندې ورکول شي امید لرو چې دغه راتلونکو ورځو کې د قبایلو چې کوم نور مسلې دي نور ستونزې دي نور مطالبه دي هغه هم دغه شانې حل کړی شي او دغه د قبایلي علاقو ولست دي د هغه کې د پولیس نظام د صحت نظام دغه شان د تعلیم نظام چې دی په هغه کې به بهتري راشي قدرمنو تک به کو 400 طرف ته 400 کې یو اندوهناک علمناک واقعیا چې دغه تر هغه دا چرته چې یو طالب علم کوم چې د نهم جماعت کې زده کوونکی او د غشانې حافظ هم دی ویلګیږي چې دغه د ماسوتن د مانځنه وروسته د جماعت نه راوتو په دغه دوران کې ساغواکارو د هغه د اغوا کولو کوشش کړی دی او د اغوا په کوشش کې د ناکامۍ وروسته دغه طالب علم چې دی هغه په بدردی سره قتل کړی دی قدرمنو کتونکو دغه خلاف چې دی سیاسي سماجی حلقې چې دی د 400 په خصوص توګه دغه شان په 400 کې کال ورو ګورون د امن او امان صورت حال او دغه شان د ټارګټ کلینګ پیخ چې دی په هغه کې ډیره زیاته اضافه راغلی او د روزانه په بنیاد باندې څلور کسان 15 کسان چې دی هغه څوک په اجرو کې قتل کیږي څوک په لارو کوڅو کې چې دی هغه قتل کیږي څوک په موټر سایکل سوارو چې دی د هغوی په ډزو باندې قتل کیږي نو په حال ور په دغه صورت حال باندې مونږ سره دا وخت د 400 نه د مشرق ټي وي همکار فیض محمد د ټلیفون لاري موجود دی د هغه نه تفصیل اخلو فیض محمد تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو مهرباني ادمان مهرباني جی فیض محمد دغه څه واقعیات روان دي په 400 کې دومره د امن او امان صورت حال خراب دي دغه کم طالب علم قتل شوی دی په دغه ول باندې تفصيلات را تراکې ها بالکل ادمان دا حافظ او کاشا ګل چې په 400 کې د نجی سکول د نهم جمعه طالب علم او دغه پلان منورګل او دا رپورټ چې رب بیګا د مسوتن موږ مونګو مونګه خپل کور ته روان چې دغه دوران کې یو موټر راغی او زما پزوی او کاشاګل باندې چې قرآن پاک حافظ دی او دینی مدرسې کې سبق کوم وي د خپل دنیوي تعلیم سره هغه ته لاس ور واچو چې هغه ناکام شو بدی کې هغه باندې فایر کړو په موقع باندې مرشوي دی دغه خلاف د علاقې خلکو هم برپور احتجاج کړی دی تم نومان د 40 ورځې حال باندې غوي غندنه کړی دی چې آیا روز دا کیږي دین مخکې مدغلتا یو نامعلوم کسان او الک نازل جان وغه نشته دی دغه مرجمانو گرفتار شو دا د مو واقع شو ورته دا نور واقعیت هم شو دی په علاقه کې چې نامعلوم کسان خپل مرګري غوړ مرجمان کې خبر شي نه دی ا دې نه علاوه د جمعیت اسلامي امیر شوسین ورکیټم خپل نن په یو میډیا بریفینګ کې د دې واقع مزمت کړی دی او دوی چې بچاده کې ایروس دا چې واردات کیږي نو پولیس له پکار دي چې دې په تدارک کې مرجمان گرفتار کیږي نه عوام کې بدعت تحفظ شکار شي او ورسره
عوام کې بیچنی پیدا کیږي او دین علاوه چې کوم پرایویټ سکول تنظیم دی دا غي صدر منصور او شهزاد هم یو هنګامي داس کړی دی او د حافظ او غشاګل برپو د قطر مزمت کړی دی دوی چې طالبی دارو کې یو مشوم هغه ته تحفظ نه حاصلېږي هغوی په پوری توګه باندې دا مطالبه کړی چېره د مرجمان د پدرغې دننه دنه ګرفتار شي یعنې مونږ به بیا ټول پرایویټ سکولونه احتجاجن بند کړو او مظاهرې به شروع کړو اوس دې وخت کې هم د علاقې د حلقو یو غټه جرګه چې یو احتجاجي پروګرام دپاره راجمع شوی د هغوی پروګرام میټنګ هم روان دی دې حوالې سره جی ډېره زیاته مننه فیض محمد د ټولو تفصیلات را کول لپاره جی قدرمن کو دونکو دغه 400 احوال تاسو ورې جولس کې یره تر خوره د واغې د احتجاج د لکور کړي دا چې دغه پولیس ملزمان جدي هغه نه گرفتاری او دغه شند روزانه په بنیاد د قتل مقاتل تلې چې دي دغه واقعیاتو کې نور هم اضافه کیږي نو د خلاف اولس سره چلید به ملاد نشته پولیس د یا خپل ذمہواری پوره کوي او یا چې د اولس پاد دغه پولیس خلاف چې دي هغه په احتجاج باندې لاس پوره کوي قدرمن کو دونکو تک بکو شمالي وزیرستان طرف ته په شمالي وزیرستان کې کامران داوړ نومي یو صحافي سوشل میډیا اکټیویسټ او هغه چې د خپل کور مخه ته قتل کړی شوی دی د قتل مقدمه چې دا هغه په سی ټی ډی تاڼه کې درج کړی شوی دی دغه چې کوم مقتول او د هغه د تر د زوی په مدیت کې په دغه کې د ترهګرۍ قتل اقدام قتل دفعات چې دی هغه شامل دی غذر مونږ په دغه والا باندې مونږ کوشش کوو د رابطه کولو شمالي وزیرستان مقامي صحافي فدا وزیر سره چې هغه مونږ ته تفصیلات راکړي چې دغه څه واقعي مخ ته راغلي دا څه صورت حال دی او دغه شان پولیس تر اوسه پورې څه کاروایی کړی ده غذرمنو دغه شمالي وزیرستان کې هم د ترهګرۍ واقعات چې دي هغه اضافه پکې شوې ده دغه شان نورې چې څومره سرحدي سیمې دي په هغه کې د ترهګرۍ پیښې چې دي په هغه کې اضافه شوې ده او دغه الزام چې دی هغه په افغان حکومت باندې لګي چې دوی خپل بارډر مینجمنټ چې دی هغه نه کوي د هغه سړنه چې دي ترهګر راځي او د پاکستان دننه د پاکستان په ځمکه باندې هغوی چې دی خلک په ناخه کېږي په دغه حواله باندې پاکستان بیا بیا د تحفظاتو اظهار هم کړی دی ولې تر اوسه پورې دغه نامعلومه چې کوم ملزمان دي د هغوی خلاف څه کاروایي چې دی هغه نه ده شوې څه گرفتاری چې دی هغه په دې کې مخې ته نه راغلی دغه ځوان چې دی هغه شهید کړی شوی دی په دغه ځای کې ویل کېږي چې دغه موټر سایکل باندې هغه را روان وو او هغه چې دی د خپل کور مخې ته قتل کړی شوی دی فدا وزیر زموږ سره د ټلیفون لارې موجود دی جی فدا وزیر صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی فدا وزیر دغه کامران دا وړ د مرګ په حواله باندې تفصیلات راکړئ سا اپډیټس تاسو سره جی یقینا د مجبور صحافی د نارت وزیرستان کامران دا وړ چې یو تکړه صحافی او تر اوسه راځي له پیوستو د دې مارک ته کوم دې د پرځمکه د کور مخه دا د نمالومه تنانو د طرف نه راغله وو چې په دې کې کدا څو غره په نارت وزیرستان کې د زیات د غم او سې او د سود په ځای کومه دا هغه قیمه شوی دا زیات خلک پریشان دي اځ هم په نارت وزیرستان کې کاو غره دا ترګټینګ وکیا ته دې زیات کیږي او یو دا څه سره چې هغه یو سوشل اکټیویست دی او علاقې یو مطلب یو مقام لري نو دې سره علاقې یقینا ډېر زیات خدوار کوي ډېر زیات مننه فدا وزیر ټول تفصيلات او راکول لپاره جی قدرمن کو دونکو په شمالي وزیرستان پرنګ علاقه کې یو ځوان پیدا کېدل بیا د هغه تعلیم حاصل اول بیا د هغه سوشل میډیا اکټیویست یا صحافي جوړېدل یقینا ډېر زیاته ګران خبره ده ولې دغه خلک چې څوک هم په نخښه کې هغه منان دي د وطن دشمنان دي د امن دشمنان دي د تعلیم دشمنان دي ځکه د شمالي وزیرستان دغه تعلیم یافته ځوانان چې دي هغه په نخښه کې دغه شان دغه ولست چې څنګه په تیارو کې ژوند تیري هم دغه شان په تیارو کې پاتې شو دا غوي اواز چې دی دنیا ته ونرسیږي قدرمنو امید لرو چې دغه کم قاتلان دي دغه بزر تر زرا گرفتار کړی شي او د دې تبا قرار واقعي سزا چې دا هغه عملو شي قدرمنو موږ سره پروګرام کې نور موضوعات هم شامل دي خو واخ شوې د وړي شانت دمه تاسو مشرق ټي وي سره اوسه.